हाँ د डिलीट لپاره راځو सेम टू सेम इस पर فرق نشته ٹھیک ده کوډ کې څه فرق نشته د سلیکټ لپاره select your data select data کې اوس موږ څه کوو د موږ یو ډاټا ټیبل کریټ کړو دا څنګه ګو ډاټا ټیبل د لپاره جوړو ټرای کې دا نه لپاره ٹھیک ده او دلته کې موږ اوس دا شیزونه نه دا موږ SQL ډیټا اډاپټر ډیټا اډاپټر ټیک ده او موږ راځو دی ډیټا اډاپټر ګورسینه موږ SQL کمانډ یو کمانډ ټیکس اوس لیواینه دا اوس دا قشان دی موږ سره کمانډ ټیکس او SQL کنیکشن زه هم دې دا کوي پاس کما ٹھیک ده او کنیکشن اوپن وته پاس صحیح شو دا بل اوس دې ډی ته باندې ډیټا راځي په دې کنیکشن ملر چې دا کوي ایگزیکیوټ کی ऑटोमेटिक دې ته ایگزیکیوټ مګي ضرورت نشته डी ته څه وایي کله ایگزیکیوټ کړي بیا مال فل کس دا ټیبل دا ور ټیبل جمع جوړ کړی دا ډیټا ټیبل دا واچو صحیح نه او دا ریټرن کې دغه څه واخله ما ډیټا ټیبل دغه مال ډیټا پسې کې راځي ډیټا ټیبل څنګه یو کالم نام رو کالم دی صحیح ده رو کالم دی ټیبل کې رو کالم دی ډیټا ما سره پرو کالم کې پرته راکنه دلته رو کالم کې ډیټا پرته کنه په پرو کالم کې به دې دلته واخلم کنه بدله باندې پرو کالم کې والم دیو مال سکی دا ډیټا اډاپټر مال فیل کې دا ټیبل ډیټا اډاپټر دا څه کار کوي چې SQL ډیټا اډاپټر چې دې سي ډیټابیس له ډیټا راوړي هغه اډاپټر کار کوي او ډیټا راوړي دا ویل ختم کوم موضوع وسو کوم دې کې دنه کې وزیر ریټرن کوم څه DT صحیح ده او دې ریټرن کوم عموم DT صحیح ده نو دا موږ دا شنو سره سلیکټ د لپاره پدې موږ ویلیو ډیټابیس نه راوړو دا میتھډز ګورم موږ جوړ کړل کنیکشن جوړل نو ډایرکټ ریټرن او ټرای ریټرن دا کیچ دا کیچ کې څه ایرر راغلی به کیچ کې دلته وراشي کیچ ته وراشي ته دې کې څه ایرر راي دی کې دې برا کیچ کې او ما ته باندې ریټرن کې ډیټي مطلب سې ریټرن نشو زیرو دی نو زه به وګورم چې وړي ریټرن نشو ایرر براته نه راځي یوزر به تنګيږي نه وته ته کې شي ټرای کیچ ایرر ګیره ا دې منس کې چې کومه ډیټا ته کې دا ټرای کا وګوره چې ایرر خو به نه شي ایرر پکې دې کیچ راځي دا ایرر وړي او دا ما ته ریټرن کې راځي ویشو اوس دا موږ سره وګورم موږ څو میتھډ جوړ کوم یو موږ انسرشن د لپاره یو اډیشن د لپاره یو ډیلیشن د لپاره یو سلیکټ د لپاره مخکې به نور لاړ شو وګم وګا دې څه ها راځو موږ سره اډ سیشن دا اډ سیشن کې موږ سره سي هغه ته راځو موږ سره یو سیشن نیم دی سٹارټ ډیټ دی اینډ ډیټ دی او ډسکرپشن دی ها وزیر اعظم لیبل دا اول لیبل لمخ کې یو ګروپ باکس رااله د ګروپ باکس نوم ورکوم एंटर का सेशन डिटेल्स ठीक है सेशन डिटेल की वजह बन रहा वालम लेवल सुनो मातम लेवल ला सेशन नेम ठीक है लेवल से स्टार्ट डेट हम ठीक था और देखिए बड़ा सी डिस्क्रिप्शन
टेक्स्ट बॉक्स पर आवाज हुई है देखिए ये पर आवाज द डेट टाइम पिकर डेट टाइम पिकर सही ना ये मुंग डेट रख लो ये मतलब फॉर्मेट से करना फॉर्मेट से गड़बड़ दिखा ना फॉर्मेट वाले सिंग सम मतलब रशम ये फॉर्मेट था डबल बदी सेलेक्ट कमा ये प्रॉपर्टी तरह शम मैं रश कस्टम था कस्टम के वाले फॉर्मेट वर्क कम अवन डेरा वाला या मंत्र वाला या एरा वाला सही ना अब जब यो कॉपी जरा वाखलमा और इनके मजरा शम देना बस इसरा वाला डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन ला मजरा मल्टी लाइन तुम ठीक था मतलब था सिलेक्ट दा लिख जबरदस्ती का ना सही देना बजो से इन्फॉर्मेशन होंगे ले बजो नमूना वर्क करता सबर कम txt सेशन नेम ठीक था और ये वर्क कमा dtp डेट टाइम पेपर dtp और सबर कम स्टार्ट डेट dtp और वर्क वाला एंड डेट और ये वर्क कम txt डिस्क्रिप्शन हाँ txt डिस्क्रिप्शन डेट टाइम पे कर डेट टाइम नहीं लिखे नहीं करे डेट टाइम पे कर दादा कंट्रोल लेगा ना नवीन अनु नहीं लिखे ले दादी ऑब्जेक्ट जोड़ से लेगा अभी ऑब्जेक्ट जोड़ चुका ना दाने में एक्चुअली ऑब्जेक्टिव बस दा हर कंट्रोल नहीं दा हर कंट्रोल मुझ सर यो क्लास ते खास सुन हम चीज़ दे दा मुझ सर यो क्लास ते हर क्लास मुझ सर कंट्रोल नहीं शिकी दे नेम तो रिक्वेस्ट ने हाँ हर कंट्रोल ला मुझ सर क्लास ते दखल प्रॉपर्टीज दे दखल मेथड्स दे दखल हर से कुछ मुंग यो क्लास जोड़ गुना कंट्रोल ही नहीं भी गया वो हर क्लास कंट्रोल नहीं शिकी दे हर कंट्रोल मुझ सर यो क्लास ते ठीक था अगर डेट टाइम पे कर मुझ सर यो क्लास से आगे ऑब्जेक्ट मौजूद कर ये नेम किदा ऑब्जेक्ट क्रिएट शी हाँ खदा मुसर्रा जरा आजम दिला पारस कम से किदा मेरा लिखना कम भी देगा नू वजह कोड के काल कोम करा कोड दा पारा नेम दे और महामक शो के दो दा पारा लाने टेक्स्ट दे महावक भी शुकिया टेक्स्ट थी और चे नेम वाले जवर कमा नमक जरा कोड क्यों मिल गया इसको ठीक करा ने के बहुत सरा वाला मा यो बजा रहा वाला मजे की वसूली को मैं कि सर्च करवा सर सेशन सही ना बाकी बात लग रहा है हम डेटा ग्रिड व्यू डेटा ग्रिड व्यू वजह बैकग्राउंड चेंज का मोबाइल दैसिंग सीधा बैकग्राउंड इदामे वाला वाड़ा सही ना देखिए हम उस टूल रिकॉर्ड शो की इंदा बटन्स रावाला बटन दा यावश और इन्हें मैंने कौन सी साइज में नहीं ज़रूरत कौन ना दस से उधर पारा शो दा क्लियर दा पारा शो दा अपडेट दा पारा शो दा कैंसिल दा पारा मुझे वर्क मसेव बिंदा वर्क में BTN से दा कोड दा पारा देखा BTN से दा वर्क में BTN बटन क्लियर दा टेक्स्ट बॉक्स से क्लियर करी और ना मुझे वर्क में क्लियर दबाते जो वर्क में अपडेट और ना मुझे वर्क में BTN अपडेट दबाते वर्क में BTN कैंसिल और ना मुझे वर्क में BTN कैंसिल ने बस रख कैंसिल कर ठीक था डेट इस वक्त मुझे वर्क में txt सर्च दे डेटा ग्रिड व्यू में वर्क में DGV डेटा ग्रिड व्यू का DGV मीन डेटा ग्रिड व्यू DGV और सब होता वर्क में सेशन लिस्ट DGV डेटा ग्रिड व्यू DGV डेटा ग्रिड व्यू हो रही दंदा हो रही
ډیټا ګریډ ویو DGV صحیح ده دا به کامن نه دی په کوډ کې بیا پیږي چې دا سی دي دا چې زران کم کنه په تاسو ګوري ښه ځکه کله دی پر سیشن دراشم تاسو ګوري دا ځای پوره پکړی دی دا ځای پوره ونیسي داسې ٹھیک ده دا به څنګه کوم دی سره دې له وزرا شم انګر پراپرټي دا وراشي دا به سلور ورته راپوتا فکس کو او بیا وران کړو صحیح شو کنه باغی هذا شيء څه شي لا سكرو سکرول کوم دی سكرو لا سکرول به کېشته نه نو سكرو زیاده کې ډېر ډېر ټیک نه سکرو هغه دې کې راځي کنه ولا هغه په خپل وایي دا انیبل دی کنه ګوري هغه وخت ته سکرول بار داري کنه بوت سکرول بار هریزونټل هم دی ورټیکل دواړه دی ته ګورئ ٹھیک ہے یہ سکرول بار دی انیبل دی دې فارم باندې انیبل کیږي بلکې فارم باندې نه بلکې باندې مین فارم انیبل کی کنه دی ځکه په دې لوډ باندې کلیک کړئ دلته کې لاړ شئ دې ځکه په دې ځکه دلته کې راشه ډیس ډاټ سکرول بار دی دلته ورشو مونږه سکرول بار auto scroll bar is equal to and that's the level for this scroll bar is equal to dim then da the scroll bar sare de ho same sare to re by properties ke boraba ne pata legi ya select karo دا به زه بیا کوم دلته کې سکرول بار سره دی چې میټرکس سوم دی یا بیس کارت سکرول ویو دا څه دی data auto scroll is equal to true property da او دا دی بالکل هغه چې دا څه کارو کوم کنه نو بدی کیم راځي خو چې ستل دغه دا سیټ کومه دا ما سیشن راوستو دا زرا وړي کې کوم کنه نن راځي یاد دي تا اورګه دا څه کار وو بیا دی پینل نه دا پینل چې دلته سکرول بار تر راځي auto scroll margin height or auto scroll beginning دا دې کنه دا بولو ټیک अब زه ګورم چې دې سره ولې نه راځي ٹھیک ده سکرول دې کې دلته راځي نو مین فارم باندې پکارو چې راغلیو دلته دا خیر دا به زه وګورم بیا به ته سیټ کړم انشاءالله نیکسټ کلاس کې به دې موږ انزرشن اپډیشن کوو ښه په دې نه به دا ویلیو اوس موږ څنګه وړو څه ته ډیټابیس ته صحیح ده دې نه موږ څنګه د ویلیو ډیټابیس ته وړو او بیا به یې وړو بیا به اپډیټ کوو بیا به ډیلیټ کوو ټیک ده